بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. څنګه ملګرو تاسو ښه؟ امید لرم چې خبره ټیک ټاک په زه عرفان الله د کیسټون مارکیټینګ اینڈ بلډرز کې زه سیلز منیجر کار کوم. څنګه تاسو ته پته چې موږ پښتو کې یو سیریز سٹارټ کړی دی. هغه پښتنو خويندرونو لپاره کوم چې د ریل اسټیټ او سوسایټونو نه خبره دي. که چېرته تاسو زمونږ مخکینی ویډیوګانې نه کتلې نو لینک تاسو ته په نظر باندې راځي، هغه کلیک کې او هغه وګورئ. دغه شان موږ نن تاسو له یو سوسایټي راوړی چې د هغې نوم دی بلو ورډ سټي. بلو ورډ سټي صرف په پاکستان کې نه بلکې په ټوله دنیا کې یو جانې پہچاني سوسایټي ده. نن به موږ تاسو سره د بلو ورډ سټي د حوالې سره خبرې کوو چې د بلو ورډ لوکیشن سره بلو ورډ کې څه ډیولپمنٹ کیږي لګیا دي او د بلو ورډ کې کم بلاکونه دي. د ټول نه مخکې د لوکیشن خبره موږ وکړو. د دې لوکیشن د اسلام آباد انټرنیشنل ایرپورټ نه صرف د 10 نه 15 منټ فاصله باندې دي. دې نه علاوه که موږ د دې د بلاک خبرو وکړو نو د دې په بلاک کې عوامي بلاک دی، جنرل بلاک دی، اوورسیز بلاک دی، کمرشل بلاک دی، هالیووډ بلاک دی. د دې نه علاوه په دې کې فارم هاوسز هم موجود دي. د دې د ډیولپمنٹ حوالې سره که موږ خبرو وکړو نو ډیولپمنٹ کار دی کې ډېر تیزی سره روان دی. دن به دن چې کوم دی په دې کې کار کیږي لګیا دي. تاسو په موقع باندې کتیم شئ په دې کې لګیا دي کورونه جوړیږي، کمرشلي جوړیږي او سره جوماتونه جوړیږي. د روډونو کار هم دی کې تقریبا 90% کمپلیټ شوی دی او لګیا دی کار په شروع د ډېر تیزی سره.